تر هغه څه وو بس تاسو یې مینوالو ته اشیر وای دا ویډیو ډیره زیاته غږیږي وی سترګې دي خشته دي درنجو تاوان دی مکاوا وا وا او زه دې تباګړم د خایس تاوان دی مکاوا وا وا او وی ستبلا سخولې وا وا زما خایستان خولې وو دومره غرور مکاوا وا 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 دا پرمان کاس کړم زیات هاتو کوم میرا باندې ها بل شی دې نوی تا کرا یاران درځی کنا درځی وا وا زما په سر کې یو سو شیطانان درځی کنا درځی وا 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 او خبرې درته وکی وا زما د زړونو رقیبان درځی کنا وا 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 بس پر دې تو شر زه دې بیا وی بجې د شپې تیار کما نه چل سي لسه آیا بابا وی غمونه تا پسې کو وا وا بکرونه تا پسې کا حد کړې شازل او یهر شپه خجاړه ما وا وا شوګيري خو تا پسې کا وا وا کله ته ما تیار نه استای خندا کوي وا وا زه په سپیر ځان نه مخ وا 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 ډېرلا حد دې کړې اجنان حتا تنها سه وو یو تا پوسه نه بل کوما بس دا ویډیو به دلته ختم وکړم چې دا مرګري مې یو خولې شاعر نه شعر غواړي مطلب خاطر دا کیا نہ سیری اس شعر ورته وایي چې وی د غمونو کې راګیر یم سو کوم ډیر زیات غږ یم سو کوم او وی د ستا د یارې زور کې نشتا واه واه تا نه لري په لار شته بالکل کته ما د خواندل جانانا پسیوا واه واه زه کوم ان چې مې مون پتا واه واه چې پری پوسټم جانانا دې تنها واه واه جب اس کے دل میں کوئی اور آ گیا گاؤں چھوڑ کے لاہور آ گیا پارا ار کلی و چې دې موږ یو شه دالې کې دا چې یو مزه یې شیر بدر تو یې ما زالې چې تا پسې وځ په دیوال در وړې دم واه واه واپس وځ په خپورا په یې دم واه او دا وتی خلوخ تینزل او دا ته وتی ما خو دې په پټه غم کتل واه واه او وی جانا نه تا به دومره دې دار کو واه چې پسندل وب بیا تا خو دې شته واه ناموس پرمان کسره یو خشته کی وایا خان دې بنه خان دسترګو په نظر دی زلی ولی کمې ظالمې واه په نظر دی لی ولی کمې ظالمې لی ولی شو من چې دستانه سپېلې شو په ظالمې